د ادب او فرهنګ درنو مینوالو، خدای بخښلی غني خان زموږ د پښتو ادب په ډګر کې د یو پیاوړي، نامتو او زړور فلسفي او تصوفي شاعر په نوم او د یو مبارز او غښتلي شخصیت په توګه پیژندل شوی دی. دی په ادب، شعر او شاعرۍ کې د خپل ځانګړي مسلک خاوند شاعر و. د ده په شعرونو کې ډېر رنګین مفاهیم د سوز او ساز، د مینې او ښکلا عالي او ظریفانه انځورونه نغښتي دي. ده د خپلې رښتینې او سپینې ویناوې، لوړ فکر او تخیل په وسیله په خپلو ادبي آثارو او شعرونو کې د خپلو هیوادوالو په راویښولو، پوهولو او هڅولو کې خپل قلم تل اوچت ساتلی و. ما د دغه نوښتګر او تکړه شاعر یو خوندور او په زړه پورې شعر انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو د ادب، شعر او شاعرۍ درنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. د شعر عنوان دی ربه. ای په ښایست مینه جوړونکی د ګلاب ربه، ای په ښایست مینه جوړونکی د ګلاب ربه، ستا ښکلې دنیا شوه د څاروي او د قصاب ربه. ای چې د ماشوم سترګې دې جوړې کړې د ګل په شان، ای چې د ماشوم سترګې دې جوړې کړې د ګل په شان، وړوکې او خوږې خوږې خبرې د بلبل په شان. زړه یې پاک د بدو د هر خیال او د آزاره پاک، زړه یې پاک د بدو د هر خیال او د آزاره پاک، پاک لکه شبنم و د ګناه او د آزاره پاک. تا چې چاته ټیټ د فرشتو ښکلي سرونه کړل، تا چې چاته ټیټ د فرشتو ښکلي سرونه کړل، تا چې د چا سترګو له جوړ ستوري او ګلونه کړل، تا چې د چا اوسم له د خپلو سترګو نور ورکړو، تا چې د خپل ځانه چاله مینه او سرور ورکړو، هغه محبوبه ستا آدم نه دی، آدم خور دی. هغه محبوبه ستا آدم نه دی، آدم خور دی. ښایسته ګلاب ستا ګلاب نه دی، اور دی، اور دی. هغه ستا د لاس ګل پروت په وینو کې سمسور دی، هغه ستا د لاس ګل پروت په وینو کې سمسور دی. ستا خلیفه ربه آدم نه دی، آدم خور دی. تا چې چاله جوړه کړه د حسن او ګلزار قصه، تا چې چاله جوړه کړه د حسن او ګلزار قصه، ورکړه مشغولاله دې د مینې او دلدار قصه. تا چې چاله ستوري او سپوږمۍ او ماښام جوړ کړلو، تا چې چاله ستوري او سپوږمۍ او ماښام جوړ کړلو، تا چې چاله مینه او مستی او خرام جوړ کړلو، سترګې دې پټې هغه نن د زهرو پینې څښي، سترګې دې پټې هغه نن د زهرو پینې څښي. ستا په نامه ربه نن سړی د سړو مینې څښي. ای په ښایست مینه جوړونکی د ګلاب ربه، ستا ښکلې دنیا شوه د څاروي او د قصاب ربه. تا چې د چا حسن له د خپلو سترګو نور ورکړو، تا چې د خپل ځانه چاله مینه او سرور ورکړو، هغه محبوبه ستا آدم نه دی، آدم خور دی. هغه محبوبه ستا آدم نه دی، آدم خور دی. ښایسته ګلاب ستا ګلاب نه دی، اور دی، اور دی.